د اسلامي امارت د ناوړه کړنو پر وړاندې د حنیف اتمر تازه څرګندونې او د اسلامي امارت مخالفانو ته د طالب چارواکي اخطار. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه کتلی شئ. درنو لیدونکو ښه راغلاست. محمد حنیف اتمر د کوچني اختر په پار یو استوزه کې په ډاګه کړی چې اسلامي امارت باید د افغانانو برخلیک پر وړاندې مسؤلانه چلند ولري. اتمر ټینګار کړی چې اسلامي امارت د لنډمهالو سیاسي ګټو او ایډیالوژیو چې په اسلامي نړۍ کې ځای نه لري او ملي ګټې ګواښي ډډه وکړي. د ښاغلي اتمر دا څرګندونې د اسلامي امارت هغه تګلارې ننګوي چې په هیواد کې د نجونو پر زده کړو د ښځو پر کار بندیز لګولی او په بشپړ ډول د واک په انحصار کې دی. په بلخ کې د اسلامي امارت والی د اختر د لمانځه له ترسرولو وروسته په خپله وینا کې ویلي چې د اسلامي امارت د ویجاړۍ اجازه چاته نه ورکوي. یوسف واپا ډیروي هغه څوک چې اسلامي امارت په لاس ویجاړوي او که څوک یې په ژبه او که څوک یې په فکري جګړه اجازه نه ورکوو. یوسف واپا وایي چې اسلامي امارت د وینو په زور راغلی او چاته یې د ویجاړۍ اجازه نه ورکوي. په بلخ کې د اسلامي امارت والی یوسف واپا د ملاهبت الله له نږدې کسانو ګڼل کیږي. نوموړي د تیر کپ پر شپږمه د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي څخه د اسلامي امارت سترې محکمې ته شکایت کړی و چې ولې پر ملاهبت الله نیوکه کړې ده. د یوسف واپا له دفتر څخه د سلواغې پر لومړۍ نیټه د اسلامي امارت سترې محکمې ته د لیږل شوي رسمي لیک له مخې د بلخ والي غوښتنه کړې چې ستانکزی د اسلامي امارت د مشر د سپکاوي په تور محاکمه شي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.